زم روانېږم اجازت راکو استاد جی ما ته بخانه کوا رخصت راکو استاد جی لاسو کی سند د فراغت راکو استاد جی ما ته می دستار فضیلت راکو استاد جی ما ته می دستار فضیلت راکو استاد جی ما نباد هر نشید درس بخاری انداز هاغ پناز ناز دا احادیث نبوی انداز نحوی او د صرف جدا او هاغ منطقی انداز ڈک د فصاحت و بلاغت نفلسفی انداز د کامیاب سباون مالا بشارت رکو استاد جی ما ته بخانه کوا رخصت رکو استاد جی لاسو کی سند د فراغت رکو استاد جی ما ته می دستار فضیلت رکو استاد جی ما ته می دستار فضیلت رکو استاد جی هاغه د ګران شیخ محمد قاسم سے بے مثال درد نوزی د شیخ عبدالسلام سے می د خیال درد شیخ محمد صالح سے راکلو ډیر د مینې مال درد هیر بنای د شیخ ډاکټر کمال سے با کمال درد نو غاړه آخری په محبت راکو استاد جی ما ته بخانه کوا رخصت راکو استاد جی لاسو کی سند د فراغت راکو استاد جی ما ته می دستار فضیلت راکو استاد جی ما ته می دستار فضیلت راکو استاد جی دا د ګران حافظ صاحب د علم برکت منم هم د مولانا محمد طیب صاحب خدمت منم د غامد رسی سرای منا عقیدت منم حافظ محمد سعید سبرهنما د سیاست منم نور د هدایت او حلاوت راکو استاد جی ما ته بخانه کوا رخصت راکو استاد جی لاسو کی سند د فراغت راکو استاد جی ما ته می دستار فضیلت راکو استاد جی ما ته می دستار فضیلت راکو استاد جی ډیر خواږ با نظم شاه سے په بار بار ویل منتبی پمینا د رحمان بابا اشعار ویل مولانا عاصم صاحب نصائح رات هزار ویل حافظ نعیم سے ممتا احادیث بد دلدار ویل ځان پشان جذبات ډیر خدمت راکو استاد جی ما ته بخانه کوا رخصت راکو استاد جی لاسو کی سند د فراغت راکو استاد جی ما ته می دستار فضیلت راکو استاد جی ما ته می دستار فضیلت راکو استاد جی زار د مولانا برهان الدین سبا کمال دے درس کی مولانا حضرت سعید سے بھی مثال دے بل مفتی شفیع سے می پایلم علامال دے پمسندی حدیث هر یو گویا پقیل و قال دے مالا پا دعا خپلا رفات راکو استاد جی ما تبخانا کوا رخصت راکو استاد جی
لاسو کی سند د فراغت رکو استاد جی ماتم دستار فضیلت رکو استاد جی ماتم دستار فضیلت رکو استاد جی دیر زیاد محترم د ګران مفتی امجد اقبال زمون حضرت مولانا مراد علی صاحب دے گران زمون پاتی استازان خست خست شو پا ارمان زمون سراو مالو جان ترین سوغارش قربان زمون جوند پارلوی هر نصیحت رکو استاجی ما تبخانا کوا رخصت رکو استاجی لاسو کی سند د فراغت رکو استاجی ماتم دستار فضیلت رکو استاجی ماتم دستار فضیلت رکو استاجی داد مدرسی چمن دی ټول عمر گل گل اوسی حنفی علی رحمان دی د باغ د گل بلبل اوسی دلتا هر استاد وارث کلی پاک رسول اوسی دارالعلوم شیرګړ کی دی همیش د دین اصول اوسی ورځ می آخری لاس د شفقت راکو استاد ما تبخانا کوا رخصت راکو استاد لاسو کی سند د فراغت راکو استاد ماتم دستار فضیلت رکو استاد ماتم دستار فضیلت رکو استاد